بسم الله الرحمن الرحیم. ګورئ چې مونږ دا خبره شروع کړې وه چې مونږه وډاټ پورې سبق وویللو چې وډاټ مونږ سره څه کار کولو. نن وایو ډراپ کیپشن. ډراپ کیپ کار څه دی؟ دلته فار ایگزامپل ما دا فارموله ولیکله، دې کې زما سره دا لیکلي، د لیکلو ته که وګورئ نو که چېرته تاسو انګلیش کتابونه وګورئ یا د انګلیش اخبار تاسو کتلی وي نو په هغې کې چې کوم دی د هر پیراګراف اولنی ورډ چې کوم دی دا کیپیټل راولي، مطلب غټ راولي. دغه غټ د راوستو دپاره موږ څه کوو؟ موږ دلته ډراپ کیپشن استعمالوو. ګورئ څنګه دلته به راشي، کرسل به کېدی، کرسل مې دلته کېښودو، دا ګوره اټومیټیکلي ما سره ډراپ کیپ کار هم شروع کړلو. ګورئ چې کله زه په دې باندې کلیک کوم نو ګورئ ما سره دوه آپشن دي، یو چې کوم دی ډراپ دی، یو چې کوم دی ان مارجن دی. ډراپ کار دا دی چې ګورئ دا به تاسو سره په پیراګراف کې دننه څه کوي، ډراپ کېږي، جوړېږي بله سره. او که چېرته ان مارجن باندې کلیک کوئ نو مارجن کار دا دی چې ګوره بهر چې کوم تاسو مارجن پرېښی دی دا به تاسو سره بهر په مارجن باندې اپلای کېږي. اوس که تاسو نه یو کس ته پوښتنه چې سر جي زموږ چې کم دی دا زیات پکار دی، مطلب غټ پکار دی، دا موږ ته څه که دا ما ته غټ که مطلب دریو لاینونو کې که څلورو کې که پنځو کې که دا به زه څنګه راولم. نو ګوره ته لاندې لیکلي ډراپ کیپشن. ډراپ کیپشن باندې به کلیک کړئ، دلته راشه دې ځای کې ګوره کم یو راولي، ان مارجن والا راولي که نه ډراپ والا راولي. زه ورته ان مارجن والا فی الحال ماله راوله. ګوره لاین ټو ډراپ، لاین ټو ډراپ ته چې راشي ګوره دلته سره اټومیټیکلي ګوره ته لیکلي وي چې څومره ستاسو به کار وي. فار ایگزامپل زما چې کم دی 8 لاینونو کې به کار دی، بس راشه په دې باندې کلیک کړه. څنګه چې دې په دې باندې کلیک وګوره تاسو سره اټومیټیکلي دا ګوره دا سیوا شولو. دا تاسو سره ډراپ کیپشن آپشن دی چې سیوا کېږي. که تاسو په دې کې غواړئ نو په دې باندې کلیک کړه، دا تاسو سره سیوا کېږي. دا ګوره دا تاسو سره راللو. بل بدی کې ما سره بل آپشن دی ډراپ کیپشن کې، بل آپشن ما سره لاندې د ډسټنس فرام ټیکس. ډسټنس فرام ټیکس مطلب دا رزورت چې د دې لیکل منس کې او د دې وی منس کې ډسټنس پکار دی، فاصله پکار ده. ګوره څومره چې پکار دلته به سرچ ورکې او څنګه چې دلته ته اوکې کې نو ګوره اټومیټیکلي ګوره تاسو سره د دې منس کې ګوره ډسټنس رالو، مطلب فاصله پکې رالاله. دا فاصله ته په دې کې څه کولی شي، په دې کې ته راوستی شلی. واپس چې کم دی راشه دلته واپس خپل څه کا، دلته واپس دا څه کا زیرو کا، او دې ځای کې هم دا چې کوم دی موږ سره زیرو شو. له اوکې باندې کلیک ګوره اټومیټیکلي موږ سره څه وایي دلته تاسو سره یو نمبر به ورکړي خامخا. دې ځای کې مو 1 ورکړو، 1 لاین مې ورکړو، اوکې که دا ګوره تاسو سره واپس خپل آپشن ته رالو، خپل ځای ته راللو. دا خو ما سره ډراپ کیپشن آپشن. بل ما سره سیګنیچر لاین. سیګنیچر لاین کار دا چې ګوره زه په دې باندې کله کلیک کوم ما سره دلته دا آپشن اوپن کیږي. سیګنیچر لاین کې اول چې کوم دی ما نه څه غواړي، هغه کس غواړي چې د چا په نوم باندې ته سجیشن، هغه کس ما نه غواړي چې د کم په نوم باندې ته څه کې ته دا جوړې، مطلب سیګنیچر جوړې. فار ایگزامپل زه به ولیکم چې زه د سرادنان په نوم باندې جوړوم، مطلب مې دا ولیکلو. دلته به ولیکم چې دا څوک دی، لکه دا به ولیکم چې دا ټیچر دی، ټیچر مې ولیکلو. دلته به زه ولیکم ټیچر، صحیح شوله، دلته مې ټیچر ولیکلو، ټي به کیپیټل کوم، صحیح ده. دلته مې ټیچر ولیکلو، بس سمپل ایمیل که د هغه چې صحیح ده که نه، بس صرف یې څه که اوکې که. څنګه چې په اوکې باندې کلیک کړلو ګوره اټومیټیکلي تاسو سره دا دلته رالل. اوس ګوره دا تاسو لاندې راولئ، لاندې تاسو سره دا راځي خو لیکن هغه صحیح طریقې سره نه راځي. دې لپاره به داسې کار وکړئ فارمیټ ته به راشئ، او فارمیټ کې چې کوم ګوره ته ما سره سکویر آپشن دی، ریپټیکس ته به راشئ او دلته سکویر آپشن باندې به کلیک کړئ نو ګوره دا به تاسو سره اسانۍ سره موومنټ کوي. که چېرته دې تاسو سره موومنټ نه کوو، مطلب خوځېدو نه، دلته نه دلته نه تلو، دې ځای ته نه تلو، نو دا تاسو دلته نه کولی شئ. دویمه طریقه د دې دا د بعضې خلک داسې وایي چې سرجي موږ به کې دا کراس نه دی پکار، موږ صرف سیګنیچر لاین پکار دی. د دې لپاره موږ څه کوو، د دې لپاره ګوره موږ دلته ټیکسټ باکس آپشن ویلی دی. دا ټیکسټ باکس به راواخلئ، ټیکسټ باکس به دلته ډرا کوئ. ګوره ته مې ټیکسټ باکس ډرا کړلو. بل ګوره شفټ ماینس بټن چې کوم سره په کیبورډ کې د شفټ ماینس بټن به داسې ووهي او بیا به چې دلته راورسي دا به انټر کړي. چې څنګه د انټر کړو ګوره تاسو سره به یو لاین جوړ شي. دې کې به ولیکئ سرادنان به ولیکئ چې سرادنان په نوم باندې جوړوم، او دا سرادنان دلته څوک دلته ټیچر دی، موږ سره ټیچر مې ورته ولیکلو، صحیح شوله. اوس د دې دواړو منځ کې چې کوم خالیګاه ده، مطلب کوم سپیس دا کمومه، هوم ته به راشئ. هوم کې ګوره لاین اینډ پیراګراف سپیسینګ ویلې که نه، دلته نه به دا څه کوي، دا به ورته ریموو کوئ. نو ګورئ تاسو سره به دا آپشن څه شي اټومیټیکلي ختم بشي. اوس د دې آوټلاین ختمې، فیل ته به راشئ، فارمیټ ته به راشئ، دلته ګوره شیپ فیل دی، دلته به ګوره شیپ نو فیل به کې، آوټلاین به وله نو آوټلاین کې، مطلب دواړه به وله ختم کې. ګوره اټومیټیکلي تاسو سره یو شیپ جوړ شو. اوس سیګنیچر لاین جوړ شو. دا سیګنیچر لاین تاسو دلته هم پکار دی، دې ځای کې پکار، پیج اخره کې پکار دی، کوم نه کې پکارو دا تاسو ایښودی شئ. دا ما سره سیګنیچر لاین. بل ما سره ډیټ ان ټایم. ډیټ ان ټایم مونږه مخکې هم ډسکس کړی و. ډیټ ان ټایم چې کوم دی دا مونږ په شارټکټ طریقو سره هم راوستی شو. شارټکټ د دې ما سره دی آلټ شفټ ټي، دا د ټایم شارټکټ دی، او آلټ شفټ ډي
دا ما سره چې کوم دی دا ما سره د ټایم شارټ کټ دی د ډیټ شارټ کټ دی صحیح شوله د ټي نه ټایم راځي او د ډي نه ډیټ راځي اوس که تاسو راشئ دلته تاسو ګوره ډیټ ان ټایم درکړی دا که تاسو کلیک کړئ نو دې ځای کې د ما سره مختلف ټایمونه دي مطلب چې کم ټایم ستا خوښ وي لانګ ټایم دې خوښ دی شارټ ټایم دې خوښ دی چې کوم ستا خوښ دلته نه اپلای کا خو لیکن دلته یو ما سره یو آپشن دی چې هغې ته لیکلي دی اپډیټ اټومیټیکلي کار دا دی که چېرته دلته نه زه دا کلیکینګ ختم کړم کلیک مې ختم کړو اوکې کړم نو دا نننی چې کوم تاریخ دی ما سره نن چې کوم تاریخ دلته ما سره ګور راغلی دی دا 19 تاریخ دی دا نننی تاریخ که زه 15 کاله بعد یا کال بعد یا میاشت بعد اوپن کم کنه دا MS Office ما ته به همدغه نننی تاریخ شو کوي چې ګوره سر جي تا په 19 تاریخ باندې دا کتاب جوړ کړی دی او که چېرته زه دلته په دې باندې کلیک کړم نو دا به ما ته اپډیټ کېږي اټومیټیکلي نو که زه په دې باندې کلیک کړم نو روزانه به چې کوم دی ما ته به داسې کېږي ما ته به اپډیټینګ راکوي او د اپډیټینګ په تھرو باندې به چې کوم دی دا ما سره څه کېږي بچې دا به ما سره اپډیټ کېږي او کار به ماله راکوي صحیح شول مطلب ټایم بای ټایم ورځ به ورځ به ما ته څه کوي ما ته به ټایم چینج کوي بل ما سره دی object کار څه دی object کار دا دی چې ګوره فار ایگزامپل زما سره چې کوم دی دلته انسټال شوي چې څومره پروګرامونه دي مطلب MS Office دی MS Word دی ایکسل دی پاور پوینټ دی فوټوشاپ دی کورډرا ده یا نور وټ ایور چې څومره دي په هغې کې زه څه کار وکړم نو هغه کار به زه څنګه دلته MS Word ته راوړم زه وایم چې دی MS Word ته زه څه کوم زه یې راوړم دا ټول به سلیکټ کړي دا به بیک سپیس کې چې دا ټول ډیلیټ شي دا مې ډیلیټ کړو کنټرول A سره مې ټول سلیکټ کړو او بیرته بیک سپیس چې کوم دی دا به ووهي ټول به ډیلیټ شي دا به هم سلیکټ کړي دا به هم ډیلیټ کړي ګورئ ښه راغلم هلته object کې ما سره دو آپشن یو دی object بلې لیکلی دی text from file اول چې کوم دی زه پکې text from file والا وایم تاسو ته object هم ورته وایم چې د دې نه مخکې زه فایل راولم فار ایگزامپل ما سره یو text فایل دی زه غواړم چې هغه فایل زه MS Word ته راولم ګوره په دې باندې به کلیک کړي تاسو ته وایي چې کوم ځای کې ستا فایل دی زه ورته په ډیسکټاپ باندې ډیسکټاپ ته به لاړ شي په ډیسکټاپ کې به وګورئ چې کوم فایل دی زه غواړم زه ورته چېرې دا چپټر دا زما سره یو آپشن دی دا راوله انسرټ باندې کلیک کړه ګوره الکشن ټایم نه بعد وګوره تاسو سره اتوماتیکلی ګوره چپټر څه شو چپټر تاسو سره دلته دا راغلو دا یعنې دا ما سره یو آپشن شو یو لیکلو آپشن شو چې ما سره راغلو په دې طریقې سره زه څه کوم MS Office راوستل غواړم MS Office ته یو آپشن راوستلی شم دویم ما سره object دی object باندې چې کله زه کلیک کوم نو ګوره ما سره به دلته آپشن اوپن شي یو چې کوم دی کریټ نیو دی بل لیکلی کریټ فرام فایل او ما قشان فایل په شان تیری خو زه کریټ نیو اول وایم کریټ نیو کار دا چې ګوره دلته ما سره مختلف آپشن دي سافټویر دی ګوره ټول ما سره انسټال دی ګوره بیټ میپ دی کورډرا دا فوټوشاپ دی دا ټول ما سره انسټال دي کلاندې راځي ایکسل دی ما سره پاور پوینټ دی MS Word دا ټول ما سره دي ان پیج دی زه پکې بیټ میپ ته رالم فار ایگزامپل بیټ میپ باندې چې کله زه کلیک کوم ګوره زه چې کله دلته نه دا بیټ میپ ما کولاو کو اوپن کړو دې ځای کې زه بیټ میپ کې چې کم شیپ ډرا کړم یا کم پکچر زه راوستل غواړم ګوره ته ما دا راوستلو زه چې څنګه دا کلوز کړم نو ګوره اټومیټیکلی او ګوره هغه پکچر څه شو هغه دلته زما سره انسرټ شو مطلب دې ځای کې ما سره راللو دویم که زه راشم دوباره یو پکچر راوستل غواړم بیټ میپ باندې زه یو پکچر راولم په دې باندې به کلیک کړئ زه وایم چې دلته زه څه کوم یو پکچر زه راولم ګوره دا مې داسې سلیکشن وکړو پیسټ آپشن ته به راشي ګوره دا پیسټ آپشن دی که نه دلته به راشي دلته ګورې لیکلي دي پیسټ فارم دې باندې به کلیک کوئ چې کله به دې باندې کلیک وګورئ تاسو سره اټومیټیکلی دې ځای کې یو فایل اوپن شي دا وګورئ زه ورته چې دا پکچر راته انسرټ کړه په دې باندې کلیک وګوره ما سره پکچر اټومیټیکلی انسرټ وګوره دا انسرټ ما سره راغلو او چې څنګه زه دلته نه کلوز کړم ګوره دا پکچر وګوره ما سره MS Word ته هم انسرټ شول ګوره دا دویم پکچر ما سره راغلو درېیمه طریقه object ته رالم په object چې کوم دی ګوره ما سره لیکلی دی فرام فایل نه به زه څنګه پکچر راولم فرام فایل باندې به کلیک کړئ ګوره دا د تاسو لیکلی چې فایل له نیم ورکړه نو نیم نه مخکې زه څه کوم زه ځم ګوره زه ورته وایم چې نیم زما چې کوم براوز ته رالم براوز کې دې کې چې تا ته زه کوم فایل سلیکټ کوم هغه فایل به ما ته څه کوي ما ته راولي فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ما ته دا چپټر فایل راوله او په انسرټ باندې کلیک ګوره چې څنګه مې انسرټ کړو ګوره ما سره دا آپشن رالو اوس دلته لیکلی دي لینک ټو فایل مطلب دا دی که زه په دې باندې کلیک کوم نو ماله به یو فایل یو باکس راکړي نو په هغې باندې به زه څه کوم اواز اپلای کوم او بل لیکلی ډسپلی از آیکن دا بعد کې وایو ډسپلی آیکن او دا درته وایم په الحال زه څه کوم زه ډایرکټ اوکې باندې کلیک کوم چې تاسو ته فایل پته ولګي چې فایل ما سره څنګه راځي دا ګورئ دا ما سره فایل رالو دی نه دا ګوره ما هغه چپټر فایل ما سره اپلای شو دلته دا خو ما سره هغه فایل اپلای شو بیا دوباره لاړم فایل ته او ما هغه ځای نه مې بېرته فایل ته لاړم فایل مې انسرټ کړلو انسرټ نه بعد چې کوم دی ګوره زه دلته رالم دلته مې فایل راواغستو دا د پکچر سکرپټ باندې مې کلیک کړلو اور اوکې مې کړو دې کې ګوره فرام لینک باندې کلیک کا
اوکے کا څنګه دی اوکے کو ګوره دا تاسو سره دا لیکل لاله او چې تاسو څنګه بدی لیکل باندې ته ډبل کلیک کی ګوره تاسو سره بس هغه فایل اوپن شي هغه کم هغه چې تاسو ته هغه تاسو چې کی هغه تاسو سره اوپن کی دا خو ما سره چې کم دی بل آپشن شو صحیح نه په دې باندې پوه شئ بل ما سره سړي بل ما سره بیا رالم فایل ته بل لیکل دي ډسپلی آیکن زه وایم چې ماته یو پکچر شو شي په دې کې ګوره دلته راشه په دې باندې کلیک کا واپس دلته راشه لاندې او پکچر آپشن واخله فور ایگزامپل ما پکچر سکرپ واغستو او فایل باندې مې کلیک کړو انسرټ باندې مې کلیک کړو اوس ګوره زه ورته چې ما سره دی یو آیکن راشي ګوره ما سره به یو آیکن راځي دا آیکن دلته نه چینج کولی هم شي اوکې باندې به کلیک څنګه چې اوکې باندې کلیک وګوره ته اوپر به راشي برابر د تا سره دا فایل دی په دې فایل به ډبل کلیک وګوره تا سره به بل ام اس افیس ام اس سولټ اوپن شي مطلب هغه فایل هغه سکرپ به سره اوپن شي هغه کلوز شو اوس ګوره بل چې کم دی ګوره که زه دا وګورم نو دلته ما سره ابجیکټ ته رالم ابجیکټ کې چې کله زه راشم ګوره دلته ما سره دا ډسپلی آیکن یې لیکلی دی ډسپلی از آیکن مطلب دا دی چې کله په دې باندې کلیک کم بیټ میپ باندې او آیکن باندې زه کلیک کوم زه ورته چې ماته به آیکن شو کې نو ګوره زه په دې باندې اوکې باندې کلیک کوم اوکې باندې مې کلیک کړو ګوره اټومیټیکلی زه دلته پکچر ایډ کوم دا پکچر ما ایډ کړو اوکې باندې کلیک وګوره ته ماته دا شیپ شو کوي چې کله زه په دې ډبل کلیک کوم نو ګوره ماته به زما په بیټ میپ کې چې کم آیکن ما اپلای کړی دی هغه آیکن به ماته په دې کې شو کوي بس نن د ان شاء الله دا ډیر وي